او بیا داسې معاشره کې الله تعالی اوریدو ته بالکل تیار دی الا ا چې داسې په زور دا سټیرینګ تل کوه په واپس راوګرځو خو سټیرینګ خنزیر هم دومره سخت شوی دی چې تاویږي نه که تاویږي زما خو نه تاویږي تاسو خلک یې زما کې خو به ګریسه جوړ غواړی ګوره که تاو شنو نو الله تعالی دې موږ د دغې ذهنیت نه راواپس کړي چې موږ ته روا کم از کم روا ښکاره شي ناروا روا ښکاره شي الحمدلله رب العالمین والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى صحبه اجمعین اللهم ربنا احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره وصلى الله تعالی خبر بیا درو